أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. زي ما يو سوبر كيد چې نن موږ سره یو داسې شخصیت ناست دی چې تاسو اکثر هغه په میډیا باندې ګورئ، او هغه شخصیت دی طاهر خان. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تاسو څنګه اوسئ؟ الحمدللہ. تاسو څنګه؟ الحمدللہ موږ هم ښه یو. تاسو لږ ویلی شئ چې تاسو دیزی ته څنګه ورسئ دی میډیا دی ته، ځکه چې یو کسی هغه دیزی کې لږ مشکلات هغه کوي. تاسو سره مشکلات سره سامنا کوه؟ ډېر ډېره مننه پہلا ستاسو چې ما ته هم دلته انویټیشن راکو. تاسو چې کوم سوال وکړو چې دې ځکه ته څنګه ورسېدم، نو مشکلات په هر کار کې وي، په هر فیلډ کې وي. چې کله سړی د یو کار آغاز وکړي که نه، هغه که ماشوم سکول ته لاړ شي نو پہلا ورته ګران اے بی سی زده کول، بیا ورو هغه زده کوي، بیا ورو هغه تکړه کیږي د هغې سره. نو هر کار چې کله شروعات کړي نو پہلے کې سړی ته سټرګل وي، خو چې کله ستا پوکس په خپل کار باندې کله تا ځان ته ټارګیټ سیټ کړي چې زه پلان کې زه ته ځان رسوم، او د هغې دپاره تو شپه ورځ ته نه ګورې، ټایم ټیبل ستا برابر وي، ته د هغې لپاره محنت کوي، نو داسې په دنیا کې یو کار هم نشته چې کله تا ذهن کې خو دي هغې ته تو ځان نه رسې. طاهر بھائی، تاسو مونږ ته دا ویلی شئ چې تاسو دا پاکستان نوجوان، دا تاسو په چې کوم مقام باندې تاسو دا قتل غواړئ؟ زه غواړم چې د پاکستان نوجوان دا د خپل خاورې دپاره یو مرد مجاهد جوړ شي. دا د پاکستان حفاظت یوازې زمونږ د فورسز ذمواري نه ده، یا د دې د ادارو چې کوم زمونږ مشران دي دا د هغو ذمواري نه ده. د وطن د هر باشنده، چا چې په دې وطن کې سترګې غړولې دي، چا چې په اسکول کې دغه قومي ترانې ویلي، چا چې په اسکول کې دا سبقونه ویلي، نو زه غواړم چې دا نوجوان، هر نوجوان د دې خاورې دپاره مرد مجاهد جوړ شي. او الحمدللہ ډېر خوشحاله کوم ساز غونډه کې واړې نه ما، او وس ګورم چې زموږ یوز زموږ پښتانه الحمدللہ تعلیم سره جوړاو دي، پوهه دي، پارسیز باندې دین نه خبر دي، د خپل هیستری نه خبر دي. نو خوشحاله کوم چې کوم نوې نسل دی زموږه، نو ماشاءالله په ډېر خطر کې سره روان دي، او ان شاء الله هم د دې نسل نو الله ډېر لوی کار اخلي د خیر. جی تاسو پیل لگا چې تاسو لکه ورکو یې تاسو پیل دا شوکو چې زه بل لکه په میډیا ما مې کوم تاسو بل جته شوکو چې زه بل جته تل غړ نه زما زو چې کله وړو کې مستا په عمر کې ونو، ما به په دې ټي وي باندې زوم د پاکستان آرمی چې کوم دا ملي نغمې به وي، یا د دوی چې کوم جنگونه بو دا سيزونه ما ډېر قتل. نو زما والي سي خپل آرمی کې وغه ټیم، نو زما ډېر شوق و چې زه به بھائی کې درې قسمه پوجي کنه، نو ما زه به زميني پوج جوړېږه، ما چې کله غزمګه باندې رنګته وي جا کے دشمن پر اٹیک کرتے ہیں. ہمارے شوق ہو جی زو آرمی کی جوڑ شم، و زمینی پوچھ کی آرمی پرسن شم، خو بس بیا رو رو چکل غٹے دم، نو بیا رو رو بس د جوان آغا حالاتی کنا، کل سڑے یو اڑخت اوڑی، کل بیا بل اڑخت اوڑی. نو دا آرمی آغا دیر جات شوق میں ہو دے اڑخت زکر علم دے میڈیا تا، چکل پوہشم بخو بد باندی، کلم خپل ایمیجو گتو دا پاکستان دا دے پختنو، نو بیا ډېر خپه شوم چې یاره وای زمونږ د پښتنو سره دا کار کېږي، مونږ پښتنو ته خلک ولې ګوري پس پکه باندې؟ خو چې بیا کله ما سوچ وکړو چې کمی په مونږ کې دی، تعلیم کمی په مونږ کې دی، د پوهې کمی په مونږ کې دی، نو بیا مې د سوشل میډیا پلیټفارم یوز کو، او په دغه سوشل میډیا پلیټفارم دا هیلپ ما واخلو چې دنیا ته خو مې پښتون څنګه دی، پښتون بچی څنګه دی، پښتون تعلیم یافته دی، جاهل نه دی، څنګه ته خلک ګوري؟ نو ځکه بیا سوشل میډیا ته راغلم. تاسو ماته ویل شي چې دا زمونږ د ملک کې دا ایجوکیشن لکه دا تعلیم سی ول اندې روان، مطلب چې ځینو ماشومان چې هغه انټرست نه لی، نو ماشومان خو انټرست لی نو دا نور ولې نه ځکه لکه پراپر ایجوکیشن دی ول نه حاصل کوي. ایجوکیشن چې په کوم سطح باندې روان دی، پہله خو زمونږ چې کوم تعلیمي سیستم دی ما ته ښکاري هغه لږ ډېر ټیک نه دی، ځکه مونږ چې کله خپل واړو نو مونږ ته چې کله کتابونو کې ویلي نو هیسټري مونږ ته صحیح نه ده پړاو شوي. وطن څنګه جوړ شوی دی نه مونږ خبر نه یو، څنګه قربانیانې دې پر ورکړې شوي دي، نو هغه زمونږ په نصاب کې نشته دی. نو نمبر ون خبره دغه ده چې زمونږ نصاب ما ته ښکاري ډېر کمزورې دی، دې قوم ته، دې بچو ته، زمونږ چې کوم مشران دي، دې وطن دپاره، د اسلام دپاره، د دین دپاره هغو کومې قربانیانې ورکړي دي، هغه ریئل هیروز چې کوم زمونږ د وطن دي او د اسلام دي. نو زه غواړم چې ستاسو غوندې کې واړه هغه د اوس نه سټډي کي، مونږ چې کله غټ شو نو بیا هغه په کتابونو کې ګورو. نو زه غواړم چې کله لسم ماشوم پاس کوي او هغه ته پته چې بئی علامه اقبال څوک دی، هغه ته پته چې قائد اعظم څوک دی، هغه ته پته چې دا نور چې سونه زموږ هیروز دي چې ټول پہچانې وته، نو دې سیس کمې دی که دا زموږ په دې تعلیمي نصاب کې یوزیشن زویم چې ان شاء الله نوجوان کل مستقبل به ډېر روښانه.
تاسو ما ته ویلی شي چې دی د ټیکنالوژي څه فائدې راوسی دي مونږه ملته، ځکه چې نن چې ګورو ماشوم سره موبایل وي، ګورو ورکوټ د ماله به مو کوټې هغه سره به موبایل وي، نو دا موبایل دوی ویل دا موبایل لکه چې صحیح طریقې سره نه استعمالوي، دوی صحیح طریقې سره مطلب صحیح نه استعمالوي، دوی چې بله دوی ته نقصانات لري، دوی ته ویل دا پازیټیویټي نه لري. ډېر ښکلی سوال دی دا. ټیکنالوژي ته که تاسو وګورئ که نه، دنیا چې کوم مخ په وړاندې روان ده ټیکنالوژي د وجې نه روانه ده. زموږ معاشره داسې ده چې موږ بچي ته خو موبایل ورکوو او هغه ته دا په دې سوچ یې ولورکو چې زما بچی دا ټیکنالوژي نوې راغلې ده، دا یوز کې زما بچی به قابل شي، خو موږ بچی له هغه شان تربیت نه یې کړي، موږ بچی ته د دغې ټیکنالوژي پلس ماینس نه یې ښولي. نو موږ له پیله پکار دی چې ټیکنالوژي نه مخکې خپل بچی تربیت وکړو. د هغه تربیت لپاره څه چې نه ضروري تربیت د مور پلار تعلیم یافته مور. مون خلق اکثر په خویندو باندې سبق نه وایو، په لوریانو باندې سبق نه وایو، چې کله یو لور یا خور په هغې ته تعلیم ونه کړي هغه چرته ښه مور نشي جوړېدی. چې کله ښه مور جوړه نه شي هغه د چرته د خپلو بچو ښه تربیت نشي کولی. د ټیکنالوژي نه مخکې چې پکار دی هغه تعلیم ډېر زیات ضروري دی د هر مور پلار دپاره، چې هغه کله پوه وي هغه به د بچو ښه تربیت وکړي. چې ښه تربیت یې ول ورکړو هغه د ټیکنالوژي نه مخکې هغه ته وایي چې بچی د ټیکنالوژي دا نقصانات دي، دا یې فواید دي. نو ماشوم په ذهن کې چې کله دا کیک دی چې ټیکنالوژي پلس او ماینس دا دی، نو ماشوم به خامخا چې هغه ته هغه پازیټیویټي دونه ورکړي وي، نو هغه په زندګۍ کې ماینس سایډ ته نه شي تللی، په پازیټیویټي سایډ ته ځي. نو ټیکنالوژي خصیص دی، خو پکار دا زموږ پیرنټس دي چې هغه په وړو باندې نظر وساتي چې زما بچی هغه په کومه طریقه استعمالوي، خو د هغې نه مخکې ضروري د بچي تربیت دی.